سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام را ګرځوم د دې غړي خبرونو ته وایاند هله شمه. د امریکا ولسمشر باراک اوباما د اختر په مناسبت په خپل وینا کې وویل چې دی او میرمن میشل اوباما د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د کوچني اختر مبارکي وایي. هغه وویل چې اختر په امریکا کې یو حقیقت دی او له دې حقیقت نه به سترګې پټې نه شي. د مسلمانانو او عیسویانو په ګډون ټولې عقیدوي ټولنیز موږ ملي ژوندون غني کوي، موږ د ډیموکراسۍ تقویه کوي او د مذهبي ازادۍ په ګډون موږ ازادي لذت پیاوړې کوي. همدا علت چې موږ په امریکا او په ټوله نړۍ کې د ټولو عقیدوي د خلکو په څنګ کې ولاړ یو. هغه وویل چې روژه یوه مبارکه میاشت ده او د نړۍ ټولو مسلمانانو په دغه میاشت کې عبادتونه کوي، له بېوزلو او ناوسو مسلمانانو سره مرسته کوي او دا یو ښه ګام دی. رپورټونه وایي چې اوباما دا وینا د امریکا مسلمانان خوشحاله کړي دي. باراک اوباما وویل چې موږ د امریکا د خلکو د استازیتوب د امریکا مسلمانانو او درستې نړۍ مسلمانانو ته د واړه اختر مبارکي وایو. د ناتو تر مشرۍ لاندې اسف ځواکونه وایي چې د افغانستان په سهیل کې یو سرتیری وژل شوی دی. په لږه شوې خبر پاڼې کې ویل شوي چې سرتیری په هغه وسلوال برید کې ووژل شو چې د پولیسو په جامو کې نغښتې یو کس ورباندې ډزې وکړې، خو د اسف د تل په څېر د پیښې دقیق ځای او د وژل شوي سرتیری هویت نه دی ښودلی. خو ویل شوي دي چې دا پیښه د اختر په لومړۍ ورځ د هیواد په سهیل کې شوې ده. ایصاف وایي چې د پیښې پلټنې کوي. البته د برید کوونکي پولیس په اړه لا تر اوسه څه نه دي ویل شوي چې هغه مړ او که ژوندی دی. البته وړاندې تر دې په ورته پیښو کې برید کوونکي وژل شوي دي. همدا راز د اختر په لومړۍ ورځ د مشرقي کې د ایصاف درې سرتیري په یوه چاودنه کې وژل شوي وه. او یو وروستی خبر ده، پاکستانی چارواکي د ونی په ورځ وویل چې افغان او پاکستانی چارواکي به په افغانستان کې د سولې د پروسې او د غرض د دوو هیوادونو ترمنځ د دوه اړخیزو مسلو په باب په خبرو کې له اختر وروسته هوکړه وکړي. په اسلام آباد کې د افغانستان د سفارت ویندوی زرزر شمس وویل چې افغانستان خبرو چې له دغه هیواد سره به افغانستان کې د پخلاینې او د سولې د پروسې او په د هغې کې د پاکستان په رول خبرې وکړي. ټاکل شوی وه چې ښاغلي رباني د سولې د عالي شورا د پلاوي په مشرۍ دوه اونۍ مخکې پاکستان ته لاړ شي، خو دغه پلاوي خپل سفر د دې لپاره لغوه کړ چې د دې سفر په لړ کې د کومې ملموسې پایلې ترلاسه کولو ډاډ ورنه کړای شو. د پاکستاني سرچینه بیا وایي چې دغه هیواد تر اختر مخکې د ښاغلي رباني سفر ته د خپلو کورنۍ ستونزو په خاطر چمتو نه و. د افغانستان ولسمشر او په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر پر پاکستان ژغ کړی دی چې د افغانستان حکومت استازو ته لاره اواره کړي چې د طالبانو له مشرانو سره وویني. افغان چارواکي وایي چې هر طالب چارواکي سره چې دوی د خبرو په باب د پرانیستو هڅه وکړي پاکستاني مخ نیسوي. دوی په دې برخه کې د ملا برادر او څو نورو طالب چارواکو یادونه کوي چې لا هم د پاکستان په بندیخونو کې شپې سبا کوي. پاکستان څو ځلې ویلي تر وسه وسه به هڅه وکړي چې په افغانستان کې د سولې او ثبات رامنځته تګ سره مرسته وکړي. د پاکستان پخوا صدر اعظم یوسف رضا ګیلانی پر ټولو افغان ډلو ژغ کړی و چې د سولې ننګ وکړي، خو افغان چارواکي وایي چې د افغانستان د سولې کلي د پاکستان د ملي حکومت په لاس کې نه ده، بلکې فوج او استخبارات باید دې نتیجې ته ورسیږي چې افغانستان کې د ثبات او پرمختګ د دوی په ګټه نه بلکې په زیان دی. د پاکستان د ډیلی ټایمز ورځپاڼې د راپور له مخې د پاکستان د بهرنیو چارو ویندوی مازم خان وویل چې افغانستان د سولې د عالي شورا رئیس صلاح الدین رباني به ژر اسلام آباد ته سفر وکړي. په همدې منځ کې د ډیلی ټایمز ورځپاڼې په وینا د ډیپلوماتیکې سرچینې وایي چې افغانستان او پاکستان د سولې د ګډ کمیسون رول زیاتېده او له طالبانو سره د سولې د خبرو لپاره د افغانستان او پاکستان د ګډ کمیسون جوړېده به له پاکستاني چارواکو سره د صلاح الدین رباني د خبرو په اجنډا کې شاملوي. د سولې د ګډون کمیسون د جوړېدا لومړی کارونه شوي، خو د برهان الدین رباني د وژل کېدو او پاکستان پر نیت د افغانستان د شکرو له ډېرېدو وروسته په دې برخه کې ستونزې پیښې شوي دي. د افغانستان د سفارت سرچینې وایي چې ښاغلي رباني به د پاکستان د جګپوړو پوځي او ملکي چارواکو سره وویني. ډیلی ټایمز د راپورونو پر اساس ښاغلي رباني به د پاکستان له صدر اعظم ولسمشر او بهرني چارو وزیر سره خبرې وکړي. د پښتو تلویزیون قدرمن لیدونکو دا وه د دې غړي وروستي خبرونه. تر بیا مو علامه.